Assalamu alaikum. Zamanga chain kam traffic te bacterial disease in human de pe insan ke chikam de bacteria da wajana disease ka scale le shi. Some bacterial serious disease in human which can be transmitted through the insan pa bade ke chikam de baze sanjida bimari chikam de develop ke le shi. The bacteria da wajana how da bacterial disease chikam de the transmission possible de the air from other sara the khoraak from other sara the water from other sara then ilaw chikam de wounds chikam zakhmuna wi da gai pa mada sara chikam de the entry of special or certain species of bacteria chikam de aga possible da into a host body how cracks in the skin ke faras ka pa jild ki chawuna wi da gai da wajana chikam de hum the bacterial chikam cell wi kam che disease ka ski aga enter ke le shi ساز په کتاب کې په چپټر پروکاریاټس کې په فرست ایئر بایولوژي کې چې کوم ډیزیز فرست نمبر مینشن کړي دا غدې کالرا کالرا چې کوم دی دا په عام طور باندې منګه ډایریا ته هم وایو دا داسې کنډیشن دی چې فریکوینت ډیسچارج اف واټر لایک فلوئید به چې کوم دی د باډی نه کیږي مطلب دا چې هیزا چې کوم کنډیشن وي پښتو کې ودمګه هیزا وایو د هیزې چې کومه بیماری ده دې ته موږ کالرا ورته وایو او موږ ورته یا ډایریا ورته موږ هم وایو او دا یو بیکټیریل انفیکشن دی او دا څنګه انفیکشن دی انفیکشن اف لارج انټسټاین چې کوم لارج انټسټاین وي د الیمنټری کانال چې کوم پارت دی هغه چې کوم دی متاثر کیږي د دې چې کوم سیلز وي هغه ډیمیج کیږي نو د دې وجنه د واټر او د سالټ ابزاربشن چې کوم دی هغه په صحیح طریقه سره نه کیږي نو دغه د باډی نه چې کوم دی لاس کیږي خجکم کالرا دا کینکا سویر ډایریا دا چکم دی یو شدید هیزه چکم دی کاس کېدل هم شي چې سړی چکم دی په دې کنډیشن کې په مشکلات سره مخ راځي کاز ډی هایډریشن اینڈ لاز اف الیکٹرولایټس چکم دا کنډیشن وی دا پرسن چکم دی در باډی نه لارج اماونت اف واټر چکم دی هم لاس کېدل شي ادینه علاوه الیکٹرولایټ چکم سالټس وی هغه چکم دی هم د باډی نه لاس کېدل شي او تاسو ته پدره شي د واټر او د سالټس باډی چې کوم دی فورا ضرورت وي خا دا کاز به چې کوم دی د سوي مطلب دا چې کوم ډایریا یا کالرا یا دوم دا د سنه لیکېدل شي فود اور واټر کنټامینیټډ وذ ویبریو کالرا کوم چې ګرام نیګټیو بیکټیریل اصل لې کفرس کې یو کس دی دا داسې فود یوز کوي چې هغه کنټامینیټډ وي مطلب دا چې پکې ویبریو کالرا چې کوم بیکټیریل سیل کې فرس کې داب کې موجود وو د کستر ډیزیز کس کېدل شي دین علاوه کڅوک فرس کې واټر داسې یوز کوي چې ویبریو کالرا کې موجود وي نو دا ډیزیز کس کېدل شي نو موږ په تو لګی چې مین کس چې کوم دی غزم سره ویبریو کالرا دا د کالرا ډیزیز د فارا یا د ډایریا د فارا انکوبیشن پیریډ چې کوم دی دا فیو اورس نه والا تر دا 5 ډیز افوري په یو څو غنټو کې فرس کا انټری د سیل وشو نو یو څو غنټې فرس کا د ډیزیز د ډیولپ کېدلو د فارا د سیمټمز د ډیولپ کېدلو د فارا یا د فینځو ورځو فورې چې کوم دی هم شي کېدلې ساين او سیمټمز ته فرس کوم وګورو نو ساين او سیمټمز کې زم سره ډایریا دا ویبریو کالرا کې فرس کا انټری شو نو فریکوینت ډیسچارج اف واټر لایک فلوئید پکېږي ادینه علاوه چې کوم دی ناسی فیلینګ فار وومیټینګ با هم اکر کېدل شي یا وومیټینګ هم اکر کېدل شي ډی هایډریشن د باډی نه چې کوم دی لارج اماونت اف واټر هم لاس کېدل شي ډرای ماوت او خوله چې کوم دی دا به هم وشوي په دې کنډیشن کې ایکستریم ترست او کس په چې کوم دی ډیر تګې به وي مسل کریمز چې کوم پټي وي هغه هم درد به کوي په دې کنډیشن کې خو که فرض کوم غوډې ټریټمنټ خبره وکړو نو ټریټمنټ چې کوم دی د فاتر چې د بیکټیریل سیل چې کوم انفیکشن چې کوم ډیزیز کا شوی وي د بیکټیریا خلاف موږ دوايي استعمال وکړو چې انټي بایوټیکس دي نو په دې کې زم سره چې کوم دی ټیټرا سایکلین دا چې کوم دی مور افیکټیو دی د کنډیشن د فارا کفرس کا یو کس جکم دے یو سیریس ڈی ہائیڈریٹڈ کنڈیشن کی وی نو بیا جکم دے منگا او آر ایس ہم شور کولے او آر ایس مطلب دار ہے چی اورل ری ہائیڈریٹڈ سلوشن دا سی سلوشن کم کچی واٹرم پا سفیشنٹ اماؤنٹ کی موجود وی ور سارا جکم دے الیکٹرولائٹس دا پرسن جکم ریکوائرمنٹس وی دا باڈی دا بیلنس ساتلو دا فارا دا غا او آر ایس جکم دے ہم مور افیکټیو دی د کنډیشن د فارا دا شانت ډراپس چې کوم ډرافي وای کی هم سپیشل دغه واټر الیکټرولایټس
مختلف کمبینیشن وی د باډی چې کوم بیلانس وی دا غي د کانسټنت ساتلو د فاره هم ضروری دی کفرس کم غزان د دینه ساتوري دی بیماری نه پریوینشن بسوی موږ بزان څنګه ردی خالی را یره د کنډیشن نه کوم د ځان ساتلې شو نوغه سینیټیشن دی په خاص سپیشل کیمیکلز باندې خپل لاسونه مطلب وړول چې دا ډیزیز کوم دی متکاز نه شي مایکرو ارګانیزم زموږ باډی کوم دی انټر نه شي پرسنل هایجین ذاتی کوم صفائی وی د صفائی خیال اسات الفکر دی واشینګ هینډز وذ سوپ صابون په مدد سره کوم دی لاس وینځل پکار دی کفارس کدا سی او پیشنٹ بکور کے موجود وی او ویکسین چکم دے دا ہم مور افیکٹیو دے بیفور دا سمپٹمز ڈیولپمنٹ کفارس کا بکور کے بیمار دے او بیماری بکور کے چکم دے کور ممبرز دی مے بی پکار دی چی دا ڈیزیز لگے دل نمک کے سڑائی ویکسین ہو لگئی چی بیا دا بیماری چکم دے چاہتا ہونے لگی نو ویکسین منگا دیر فرق ہو چی بیماری نہ منگا بچ شو او انٹیبیوٹکس منگا پا کنڈیشن کی یوز کو پکم کنڈیشن کی چی انفیکشن آلریڈی رجکم دے کاشوی تھینک یو سو مچ امید لرم تو سوفدی لیکچر بانی پوشی ہوئی نیکسٹ لیکچر کی دوبارہ بھی ملاوی کو اور دا چینل سبسکرپشن مہیرا ہوئی تھینک یو سو مچ اللہ حافظ